افغان ځواقونو یو ځل بیا کندهار کې د مخمن په ګوندو کړي د چ افغان ځواقونو تازه بیا سکرېدې کوم میړانه واتل ولی تر سره کړې ده دلته لمک سره په دې ویډیو کې وګوري درنولیدونکو السلام علیکم وخمو په خیر د کندهار چارواکي وای په تیرو سړي ساتونکو ملي امنیت او د پايز ځواقونو زمقني او هوائي عملیاتو پر مهال په دې ولید کې یو څلوي خوسنوالو طالبانو ته مرجوب لا وخته ده دا کندهار نظامی شورا د وی خبر پاڼې په خبرولو سره ویلي د غاملات د دی ولید په ډند ارغندا پنجوایی او جیړی ولسوالوي کې تر سره شوې دي چې په نتیجه کې یو ډیر وسلوال طالبان و جلشي او لاس نور مرګونی ټپيان شوې دي خبرپانې زیاتوی پیادوتس پیوي عملیاتو کې وسله والو طالبانو دوه با په پټن ځایونه یو مل پیکا او یو شمیر نور تجهیزات حمله منځت لري دا خبرپانې په پا حوالہ پیادو عملیاتو کې ملی امنیتي دی او دیپایز واقعنو ته هیڅ ډول تلپات نه دی او ختي او د تر هغه وروسته په لو په موخه ګرځتس پیوي عملیات په شدت دوام لري وڅ لوالو طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه ویلي په کندهار کې د ورستوي جګړو لامل له ویلا بیلو وسوالیو زړګونه کورني خار ته کډه شوی چې د سرپنځه زاینا د نشټون ترڅنګ له سختو اقتصادي ستوندو سره لاس او غریواندي د تیرې پنځشنبې په ورځ ولسمشرغني هم کندهار ته سفر کړیو او د امنیتي مسولینو راپورونه اوریدلی وو غنی ویلي چې د کندهار امنیت د ټولو افغانستان لپاره مهم دی او جرمددي ولایت د امنیتي وزارت د سمون په موخه یو هراړخیز افریق کړه وکړي دونکو په دې هلې چې د مطلب په متر په لیدل وي مو دا وډ خوښه ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ تر بیا خو وخت